Bismillahirrahmanirrahim. Our next topic Excel ke yo invoice jodo chahe ta subah invoice sang jodo ve invoice ya bill ur ta bill cha like first of all ta subah so kai the this election kai aw da bata su sakai da bata su march in center kai o home tip ki mung ve la uch march in center kar sa dai یعنی د ډیرو سلونه مونږ ته څوک یو سل جوړ کا او هغه ټیکس د کوم ځای نه سټارټي د سنټر نه سټارټي نو سایبر کمپیوټر انوایس باندې وکړو څو انوایس ټیک شو کنه بیا زراله او بل به تاسو څو اخلي یعنی بل به تاسو یو ټیکس باکس ته دینه باندې اخلي خو اول تاسو په دې باندې آل باډ ریپلای کې پدے کے تاسو سو کے لکال میں سرچ کے د دې ل تاسو سو کے بیا په دې باندې یو ځل بیا سلیکشن دا ټیکس پکې بولډ کړئ او د دې تاسو لک سایز یاد کړئ دین اباد تاسو څوک یو ټیکس باکس مر سره واخلې څه به واخلې ټیکس باکس دلته به څه ولي کما لکه دې دې کې ما سره شو څه دې دې کې شو ما سره انوایس نم انوایس نمبر دلته ما سره څه شو چې کوم کسٹمر شو کسٹمر نیم او دې دې کې ما سره شو څه ډیټ په کوم ډیټ باندې هغه انوایس چا ته تیار که بیا یو کس وي چې زه څه لوګو وغیرہ مرخصتر غواړم نو دې لپاره وتا سورا شي څه ته انسرټ تا او په انسرټ کې به پکچر تراشي کبیا تاسو سره څه پکچر نه لکه فار ایگزامپل ما سره بده ځکه خو یو لوګو وغیرہ نشته دی نو زه به سره واخلم ما بس دې نه به یو شی پر واخلم دا وګوره دا شی داسو په دې لپاره ځای لیکل لوګو لوګو څه ته ویل شي د هر یو ادارې خپل خپل پہچاني هغه ته ویل شي لوګو ټیک شو ها تاسو راشي د دې ټیکس باکس له یو فارمیټ هم ورکي او په دې باندې څه یو افیکټ هم بلای فارمیټ څنګه فارمیټ وکړ دې د دې نه پات تاسو د دې سلیکشن وکي او څه تر راشي د دې باندې زما وخصته دا فارمټ صحیح دلته موږ سره شو څه سیریل نمبر دلته بس سوخ لما لکه دې ځای کې بس وخ لما آیټمز دا بس اون دې سره نو بس زده جوړ کړم دلته به وخ لما څه ډیسکریپشن به وخ لما او دا به څه کړم مارچ اکراس به کوم څه به کړم ډیسکریپشن ها او دا به تاسو څه کې سنټر ته ویسه دیزه کې تاسو څو وخت لای یونټ پرایس دیزه کې شو څه کوانټیټی او دلته شو موږ سره ټوټل شو سره تاسو راشي او دلته وګورئ چې نور بارډر هم وخت لای سره
دینا آل بارڈس کا مغا فارمیٹ دے دے پارا چوس کے چکو مونگ برا ہوئی کرنے ٹھیک سو بیا با تاسو چو اکڑے لیکن دے دی سلیکشن تاسو اکڑے دے دی والا او دے دے پارا تاسو دا چکڑے سرا دار سرا مارچ ان سنٹر کئی دا دا با مارچ ان سنٹر کئی او دا مونگ سرا چشو دے جاکی با مونگ دا بیزنس انفرمیشن ورکرو نو بیزنس انفرمیشن بسنگ ورکوائی دا من سکڑا دلتا کی مونگ سرا چرا آگئی بیزنس انفرمیشن بسول ورکم لیکن بیزنس انفرمیشن مونگ سرا چرا جی دا گورا نو ورنٹی دا سی گا نا یا تاسو کدا سی نور کوئی خدا بس بزنس تاسو تولی دی خواه بزنس انفارمیشن سور کول غواړی نو تاسو ورکه چې څه نو وارنټي یا مختلف خبرې ولې باندې راغلي یا سره او بس دا مو سره شو د بزنس معلومات دا مسنټر پس دا ټیک شو مثلا دلته شو موږ سره ټوټل بیلنس دلته شو موږ سره سیل ډیسکاونټ او چې کوم موږ سره ریمین پاتې یا دلته موږ سره شو څه بیلنس اول خوب تاسو داس کارو کئی چه پا دیز دیکی بایی او فارمولا وخلی is equal to چه is equal to sum دا با تاسو داسی طول ری کن او دا با انتر پا دیز دیکی با تاسو یو بلا فارمولا وخلی is equal to product this one comma this one دا با تاسو چکے لان دی بیٹری کڑی کانٹرول کانٹرول چا ڈی دل دا با تاسو یو بلا فارمولا وخلی is equal to total minus discount نو دا total نا با مونگا چا minus کو discount minus کو بیا تاسو راشی او دیده پارا تاسو چه آیتم چوز که لکه کم کم تاسو پرادکس خرچول غواره نو زبا چه تراشه ما دیتا تا او پا دیتا که با تاسو چه تراشه دیتا ویلیدیشن تا او پا دیتا ویلیدیشن که با چه تراشه لیست تا براشه چه تا؟ لیست که لکه لیست که مونگ سره چه دی کمپیوٹر دیه سره چه دی؟ کمپیوٹر دیه سره یا لیپٹاپ دیه سره یا ماوس دیه سره یا تاسو سره کمپیوٹر خدا سه دیده که سیمپل حکوم چه مونگ سره چه دی ماوس دی کاما بل مونگ سر چه دی کیبورد دی بل مونگ سر چه دی یو ایس بی دی بل مونگ سر چه دی لیپٹاپ دی یا پاور کیبل شو سر ماوس کیبورد یو ایس بی بل مونگ سر چه شو چارجر شو مونگ سر لیپٹاپ چارجر ڈسکرپشن کی is equal to if لاجیکل فنکشن یوز کئی که دا آئیٹم is equal to double quotation یا inverted کام ہوتا لیشی دا چا دا ماوس نو کاما ماوس دا کومی کمپنی سر تعلق ساتی مو سر دا ماوس دا چا والا ہے دا ایچ پی والا یعنی ہاولٹ پک ورڈ والا ہے کاما دینا بعد کچھرے بیا دا آئیٹم is equal to double quotation دا چا دا کیبورڈ نو کیبورڈ دا کومی کمپنی کڑا ڈبل کوٹیشن دا کڑا دا ڈیل والا کاما ایف کبیا دا ایف سکس یعنی دا آئیٹم is equal to دا چا یو ایس بی یونیورسل سیریل بس دا دا سکڑا دا مونس رکڑا دا چا والا دا کنگسٹن والا کرا سا تاسو پا ڈسکرپشن کے اوکوالا شی چی دمرا جی بی یو ایس بی دمرا جی بی اگر پا تاسو با دیگر کچھ سنگ اوکوالی کاما ایف
که بیا دغه آیټم از ایکول شو د څه چارجر دا د کوم چارجر دی سره دا موږ سره شو د څه والا لکه دا موږ سره شو د والا ورکو سره سوني چارجر ډبل کوټیشن او دې ځای کې تاسو رس ورکړئ څه به ورکړئ ډبل کوټیشن څه ورکو دا رولز نه دا ټیکس دی ښه لکه ټیکس رولز دا دی چې تاسو به ټیکس لپاره کوټیشن ورکوئ د ویډیو لپاره کوټیشن نشته دی سره نو تاسو سره لاس بریکټ سره راغی تور بریکټ هغه لاس بریکټ نو ما سره به دې کې سره راغی غلطي سره راغله چې دا څه دی سپیس نو کاما ډبل کوټیشن سپیس لکه فرض کې چې موږ څه لیکلی نو موږ کوم سره فرض راغی نو اوس موږ سره څو هغه فرض دی نه ختم شو فارمولا دلته مرا نه بس دی ځکه راشه یونټ پرایس د یونټ پرایس د پاره وتا سو څوکړې از ایکوال ټو اف او ماغه اف لوجیکل فنکشن دی اند تا سو کولای شي او صرف اف پام ایگزامپل کوي کدا ائټم از ایکوال شو د څه د ماوس ډبل کوټیشن نو کاما ماوس کا 200 پرایس کا اف کچری بیا دا ائټم is equal show the sir b o a r d keyboard no keyboard the ko 100 rupay kra 350 rupay keyboard da value da value bata so quotation ke nara wale ka if ko chare bya da item is equal show the sir usb usb mung sara da chwa le the kingston wale ni yo usb pa sakra 50 rupay wale kra de na baad ko chare mung sara cha show da i da sel barabar show د څه چارجر نو چارجر موږ سره د څه کړه 100 روپے کړه 1000 روپے باندې خو ګوره 1000 چې کوم وغه په کوټیشن کې باندې راولم نو ګوره موږ سره څه مسله راولې کنه په اخر کې تاسو څو کړه بریکټ کلوز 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 نو ما سره سره راځه فالز را نه سره فالز کرالو چې موږ سره څه لید څه هغه نشته سره ها خو که زه دې ځکه ګوره وخت لمه چې چارجر ام ټیک راځي که تاسو دې ځنه واخلې ماوس نو بیا تاسو ټیک راځي ها مسله به تاسو خوله اوس په دې ویډیو کې مسله رانه وسته د کومه کړه تاسو دې نه تاسو واخلې ډیر خبره چې دا ویډیو په توګه نه ویډیو په کوټیشن کې نه ولاړ څه پردا ولاړ خدي نه ما دا ختم کړ نو فایل وسنګ ختم وای کاما ډبل کوټیشن سپیس ډبل کوټیشن سپیس د کوم چې دلته خالی لري راشي بس دا بیا موږ ته په نظر باندې کوانټیټی خو تاسو باندې ډیپینډ کا چې څومره کولی خبره دا ده چې دا انوایس چې کوم جوړی دا فارمولې خلک دومره پکې نه اخلي ٹھیک شو بس سیمپل انوایس جو شوې چې څومره کې لکه مطلب هغه پرنٹ آؤٹ د پاره خو بیا اصل سیمپل راځي خو کمپیوټرایز د پاره دا سې بیا ټیکر سره راځي ٹھیک شو دلته وزرا شما او ستا ډیولپر ټیپ ته راشو دا وګورم موږ سره ډیولپر ټیپ دې ځای کې شته کنه دا نه ځای ښه دا پرایوټ ټیبل دی نو تاسو برا شی فایل تا په فایل کې برا شی آپشن تا آپشن کې بسته راشو کسٹمائز ری بنتا او بدی زکی بتا سو څه کی چیکان کوي ډیولپر چیپ کې بچی کار کوي نو موږ سره دا نه کوي جست چې کدا په ایکسس پروګرام کې بیا راځي ها ډیولپر ټیبل چې کلک کلک ور کوي نو موږ دلته بٹن جوړو بٹن جوړو تاسو برا شی څه تا آپشن بٹن ऑप्शन बटन मास्टर वन शो कंट्रोल सी वी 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 यो یو دا شو مون سره دا مڅه کې د برکت اپ دې ځای کې دا دلته شو
او دا چې کوم سره دا براوړو څه ته تاسو په دې باندې رائټ کلک اور خو څوک دې نه ختم کړي دا چې کوم ټیکس په دې کې ټایپ شوی هغه ته ختم کړئ سره ایډیټ فراشا او دا چې کوم ټیکس په دې باندې څور کا لکه په دې باندې زور کوم چې 5% ډیسکاونټ 5% ڈسکاؤنٹ تو دی باندې چور کوما 10% ڈسکاؤنٹ تو دی باندې چور کوما 20% ڈسکاؤنٹ تو دی باندې چور کوما 0% ڈسکاؤنٹ ٹھیک شو کنه تاسو راشي څه تا په انسرټ کې دلته وګوره موږ سره څه دی لکه دې لپاره په سر وخت لمه یو شی پر وخت لمه نه دلته بتا سره شي څه تا شی دا بتا سو دین دا سر ریک کلر و څور دا ورکړي او تاسو به څه کړئ سین ټو بیک په دې باندې تاسو څو کوي یو افیکټ اپلای کوي کوم یو ها اوس ګوره زه دې بٹن لکل کوم او تاسو به راشه زه تا فارمیټ کنټرول ته څه تا فارمیټ کنټرول کې به تاسو لکه دې ځکه کې په دې باندې وخت اول شي چک سیل دې ځکه کې تاسو ته یو سیلو خو چې کوم سیل تاسو ته نو زه به ورته دغه سیل په نښه کوم دا مو کې نو ګوره ما تیج دا یو بٹن شو دا بل بٹن شو دا بل بٹن شو دا سلورم بٹن ور سره و سې شو کنه نو ګوره یو دوا درې نو دا هغه بٹن شو نو په دې باندې کې تاسو نور څه ډیزاین وغیرہ کوم غواړئ نو اوس پتا شو دې ځکه یو فارمولا واخلې از ایکوال ټو اف اف ک چرې دا سیل ګوره دا سیل دی کنه لکه دا نمبر وایز ته سره اف ک چرې دا سیل برابر شو د څو ډبل کوټې اف ک چرې دا سیل برابر شو د 1 نو کاما دې ټوټل لزر ورکړه د څو سره په د څو سره د 5 سره یعنی ک دا سیل برابر شو بدی کې ولیکل شو 1 نو بیا دې ټوټل لزر ورکړه زر ورکړه 2% سره 5 سره او تقسیم کې په څه باندې په 100 باندې کاما اف ک بیا دا سیل اوم دا سیل از ایکوال شو د څه سره د 2 نو کاما ټوټل لڅو کا ټوټل لزر ورکړه د څه سره دویم بٹن کې شای وای 10% سره او تقسیم کې په څه باندې په 100 باندې کاما اف ک چرې بیا دا سیل برابر شو د 3 دا بٹن دی کنه نو کاما ټوټل لس ورکړه ټوټل لس زر ورکړه د څه سره د 20 سره او تقسیم کې په څه باندې بیا کاما اف کو چرې دا سیلز از ایکوال شو د څه 4 کاما ټوټل ملټیپلای 0 ډیوایډ سو بریکټ کلوز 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 نو ما سره بدی کې سره لې یو کس دی یو کس راغی ماوس یو وخت ماوس د کومې کمپنی دی موږ سره هیڅ په ولا څو دانې وخت نو موږ سره لاندې ټول را لګ نو موږ په دې ځای کې ورته وویل چې ډیسکاونټ د څومره 0 نو کدا وی چې 5% ډیسکاونټ پورا تا وکړه نو په 5% کې بتا سو په 6000 کې څور پورته پرې دی مطلب دا چې په 100 کې بتا سو په څور پرې دی 100 کې په 0 کې پرې دی ها صحیح ده کنه نو په 100 کې 5% چې کله شي په 100 کې په 95 روپے تر اخلي چې کله بیا مطلب 10 شي نو 10 روپے وتر کوي نو دا واسه تاسو کولای شئ سره د دې نه پاس سلیکشن څه ته راشي تاسو برا شي دا به واپس دا واسه سنټر تکړه ټول دا باندې تاسو سنټر تکړه
او کچری تاسو بده باندې دغه لیکای سټایل وغیرہ چینج کول غواړئ نو دی باندې تاسو غواړئ لیکای سټایل چینج کول شئ. او دین اباد بتا سو څوکړي د دین اباد بتا سو دا ختم کړي نو موږ سره څه دی 00 دی کنه او تاسو به دا فایل په کوم فارمټ باندې سیو کړئ فایل بتا سو سیو کړئ په څه فارمټ باندې فایل بتا سو سیو کړئ په ټیمپلیټ فارمټ باندې په څه باندې نو ګوره دلته زه رالم براوز ته او براوز کې رالم څه ته ایکسل ټیمپلیټس ته په ډیسکټاپ باندې او څه مور ته ورکړه چې سایبر کمپیوټر انوایس څه سایبر کمپیوټر انوایس ټیک شو نو دا تاسو سیو اوس ګوره دا ما کلوز اوس ماته یو کس راغی چې ما لپاره څو کس څه سامان راخلم سامان دی اخلي نو ګوره دی څومره تعداد پروډکټس وخته یعنی د وخته څومره 12 آیټمز وخته څه څه وخته اول دی وخته کیبورډ دا بس یو ګوره یو اس بی چارجر دا ماوس هم وخت نو تاسو څه وکړئ دلته خو څه دی څو دانې یعنی د 20 دانې 20 دانې 30 دانې نو ټوټل د دغه څور په سامان وخت بهانه می 1000 دې سامان وخت اوس دې چې لکه ډیسکاونټ راته کنه بس کلیک سره ګوره ډیسکاونټ 5% 10% څومره دی خو چې کم از کم 5% ډیسکاونټ وکړه نو 5% ډیسکاونټ په بهانه مې 1000 کې بدلو ته موږ 100 روپۍ بریدو چې یا دې سو 4400 او راشه فایل به څه کوي کدی چې ما ته پرنٹ کا یا یې سیو کا نو براوز ته لاړ شه او براوز کې واپس صرف ډیسکټاپ ورته هوا نو دا چا والا شو دا فور اگزامپل شو د علی والا نو ګوره موږ خو دلته نیم یا څه نه ورکړای کنه کسٹمر نیم هغه ډیټ وغیرہ نو مطلب تاسو دا ختم کړئ نو ګوره د دې یو کاپی موږ سره وته کاپی بیا له سیو شو خو په ټیمپلیټ کې څه وای چینجز نشته او نو دې ته ویل شي څه یو انوایس جوړه وي ماشي مسته